السلام علیکم. زره یاد دا عزیز ترو کار کوم گیمه موږ ته مشکلات په خاطر درته کار کوو او موږ ډېر چنج خوشاله راځي او موږ ماجرو پاکستان ته پاکستان کې ماجرو بیا د مشکلات په خاطر دلته افغانستان ته رالو. په افغانستان کې موږ ډېر د مشکلات سره مخ شو. اوس دوه کال کې چې زما خوند روکتی او درې اولادونه مې زه د مور دی کړی یم. موږ د مشکلاتو په خاطر دلته کار شروع کوي او د عزیز ګروپ ته خاصه موږ ته دا کار شروع سو. دا کار اوس دلته موږ کار کوي. موږ ټوله کار کوونکي مجبوره یو. داسې یو کس نشته چې مجبوره نه وي او اوس موږ ډېر راضي یو خوشحاله یو چې موږ ته دلته یو کار برابر سو. موږ په کار اخته سو او موږ د دې ځای سه خپل معاشرو خپل اولادو ته یو ګوله برابروو یو ډوډۍ یا یو څه. خو اولادونه هر څه غواړي. اولادونه خو په موته نه لویږي. خبره کې چې ما وویل چې زه دلته د عزیز ګروپ سره کار کوم او کار کوونکی مشره اوم یم پر درشد باندې. اوس زما پلان دا دی په آینده کې چې زه وایم هم د رشد دپاره زه باید په آینده کې بل کار هم جوړ کړم بل کار هم وکړم. هم به د وطن ګټه وي هم به د دوی ګټه وي هم به زما ګټه وي.